هغه مهربان رب چې هغه دوته د دنیا نعمتونه پیدا کړې دي هغه رب نه تاسو شي په دوکې کې وچولې ازرګ ذات الذي خلقك چې ته پیدا کړې فسواك او شوشتای کړې فعدلك اتو لسونه شوشتا جوړ کړل شي شوشتا جوړ کړلې اتو سترګې او اتو بیزا او اتو خلا دا ټول شیونه چې وکسه هر یو شاعر په خپل زوی کې چې کیم زوی کې دا لګیدل وي شوشتا لیدا شي کله نه یو انسیو سایت تشي په ودا خو لیدا شي بیزا تو کيو انتي بدر افته یو ولا ایزو کې وا څومره بعد لیدا شي خلادو چې په کوم ترتیب باندې الله مستخبر کړي تاسو چې دا کتلی وي هسپتال کې یا په چې دا ډاکټرونو سره مریضون یا هغه فلان یو طرف دی به وکسوي کاږي څومره بعد لیدا شي الله پاک فرمایي فسواک فعدلک بیا ایتوتا داسې طریقې باندې تخلیق دې کړل چې څنګه یې ته پیدا کړای په دې طریقې شوشتا لیدا شي فی ای صورت ما شاء رکبک بیا تصویر الله پاک سنجا آغا تو تا در نصیب کرلا چا کن سنجے مندے کن صورت مندے تا پیدو کون کاوے آغے مندے پیدو کرے پر طول دنیا کی جو کرزے یو سڑائے ودرمی آغی تا و آغی نمونا مثال بل پیدو لگی یو نشان یو درد و بدل او ڈیفرنس چی کم دا آغا بخام خاپا کے میں رویش میں رو آغی مندے آغا سرد دا تب دا خواست کی باق کسانو یو رحمان نماوا بل غنی نماوا دعا والا بالکل یو شای ورون وزرا خو ایوه کو مخ کے زخی وا بل مخ کے زخی نوا بس کو دے مندے مخالف قلب میں اللہ چی زخی جیلی آغا رحمان اگلا چی زخی نشتا آغا غنی اگلا چرمینو میں زکا فرا دا سے چیزیں تحوی اللہ پاک کو آغو کو بدل زکا پدایا شناختکار کی لگئی دا شناختی علامت شناختی علامت ہاں دے دے پردا چی انسان کو مخ کی یو مخصوص شائوی چی آغا دا شناختکار و تغیر دی سبوئی ہوئی سیدن وشوال زفر شولو موکیزا کٹ شوی یا مشوندا کٹ شوی دو خلق میں نبی یعنی فا آغا شائی چی ہوئی بیا آغی شناخت بے سر وشی دا خو پرونکای دا بیا فورن آغا ایسا کتو زبے آئی گھر سے نکلو تو پتہ جیب میں رکھ کر نکلو ہاتھ سے چہرے کی نشان مٹا دیتے ہیں کون جو وزی کا شناختی کارڈ یا دا سے شاید ہو سرک شیدہ چکا لبہار نوٹ شی دا سے نہیں چیتو سرا جیب کے شناختی کارڈ نہیں محرانگا لگوچا اور خوستان یا بلدہ سکی سادو اور تو جیب کی اشار فستوی مثال کی علت کے دیوی یا چاپائی ہوئی باہوں کے لسا نشان لگوا لئی نمازی پولی کلے تو اس گاڑی کی اور لگے دلدا ہاں دا خویلی دی تولے اب تک دا کی چاہتی کو تیسرا خدا چپیچے پروتا دا پر چپیچے پہ گرون کی دا پاتا ہے ولگے دلدا چدائی دیگر سمیز لاشا ہاتھ سے چہرے کی نشان میں جا دیتے ہیں لوی دیو جنا اللہ پاک فرمائی فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک دا اللہ پاک انسان تا دے نخبلو نعمتینو تذکرہ ہے بیا فرمائی چھے اللہ پاک اخبل خیر رحمتنا چکم دی آغاب نزدوی شرهم الی سائد و خیری الیہم نازل امو بندگون داسی دی چھے زکو دوی بند رحمتنا وراؤ دوی لگیا دی امونا نفرمنائی کئی لگیا دی امو طرف نہ خدای ته رحمتونه وکړي خو دوی په نه چې مو تخیل یا نه فرمانه متبرای داشل نفسي واقلعهم في مزاجهم كانهم لا يعصونني زدوی من دې دوی په کور کې داسې خلقونه کوله چې سره دوی مو نه فرمانی نه وی کړي الله پاک یې دې ته فاروق په کوم شو په کوم او داسې وی کوله چې مو نه فرمانی سره کړی نه وی او حالانکہ اللہ پاک دس ذات تک چی فرمائی چی کا سوک من تقرب الیہ تلقیتو من بعید سوک موتا علاوہ در رون شکر زیب لرے نوی در من لکاؤ من تقرب الیہ شبرن ایوالویش چی سوک موتا میدیشی
تقربت الیه باهن بیا اغی ترسیو واز ارمل دکیر واز سے دوار رسول کلاو کی دیتے نشی او دارنگی من اتانی یمشی سوک چه مودا پو قدم اروشی آتیتو اغی طرفتا پو منڈا منڈا یستمو آتیتو ہر والا زیمو رحمتون اغی تا پو منڈا سرک روشی ندار ذات چکم دادا مجھا خپل جرد کوزکو دی سره موږ خپل تعلق جوړ کړو دی باندې خپل ځون موږ قبول کړو او عبادت سره استغفار سره عاجزۍ سره او په تعلق سره تلاوت سره اشراق سره چاش سره او دارنګي عبادت او لزوم سره ترغیب سره چې کله موږ تعلق الله سره جوړ شو الله موږ سره تعلق جوړ شو دا الله پاک فرمایي چې زه داسې سوي خله جوړ شو چې دا سب بیا یاد وکړي زید سړی سترګې جوړ شو زید سړی ویجونه جوړ شو زید لسونه جوړ شو زید بشي جوړ شو د چې دا چې تاسو کوم عمل کوي عمل چې ګوندا هغه یې موي مرزي عمل کوم خبره کوي هغه یې موي خوشي خبره لکه فرمایي دعا کې دا اوسه دا موږ خپل والد سے نظر کړي اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة اے اللہ زو اتونا دا سوال کو چې دنیا کې موتا مغفر ہوگی موتا عزت روکی او والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة او دی دنیا او دی آخرت او دی دین پر ټول چارو کې موتا پویا نصیب کی اور بیا فرمائی اللهم انا نسألك العفو والعافیت والمعافیت اللهم انا نسألك اے اللہ زتونا دا سے سوال کو بما تحبنی و ترضا چکم شیمن تخوش لیجی او تفروزی کیجی اللهم صدقنا ووفقنا بما تحب و ترضا اے اللہ مجھے روح کی مجھے جوڑ کی سمک سخپلا کی مجھے تعلق خروب تاغاز رسی کی بما تحب و ترضا دا سے اے مجھے عمل رو والے چپاکم عمل بنتا خوش لیجی او تفروزی کیجی کچری دی اللہ پاک کو مرضی من دیوزلی زندگی شروع شی بدا دی دنیا ماحول چی دا خود بخود دی انسان تبی کی بیا مجھے تا دعا کہے دعا چی اللہ بارون وقی بارون مرازی کی لگا چی بٹن ہوئی جیسے وہ بارون شروع کیجی اور جو دا بارون تو نہیں بچاری اللہ بارون وطر ایدا سے بارون بودر لگا بٹن دے چیف پڑی صحابہ اکرام دا طریقی کری بھی آواز ثابت شیوا یہ ذریعہ ادواس صحابہ کرام رولا یہ صحابی رولا پیغمبر علیہ السلام کو مسجد نبی کی خطبے میں لگیا ہوں یا رسول اللہ دیر تیر شاہ بارون مدہ شوا مجھا وزید تند نمریجی مجھا ملونا الوجه نمریجی او برمی نشتدی وشن نشتدی اللہ پاک مدر کے سوال ہوگا چی بارون ہوگی اللہ پیغمبر علیہ السلام فوراً دعات رسول اللہ اللہم عسک عبادت یا اللہ دا بندون چی دی دیتا وہ بڑے وچھے وہ بہیمتا کا دا زنور دی چی دی دات چی دی دو منے وہ بوچھے وانزل رحمتك اخبر رحمتنا در نزل کی وہی بلادک المیت دا مڑی مزکی دی دا دیار زندگی کی یا حیو یا قیوم اے جندیا اے قیم ذات او دا دعو چی یا لسولو پیغمبر صاحب ٹکری دو بری شرکورا لگیا شو برونونا رو ملوریزی روگلی برونونا سٹار شو برون لگیاو جمعی پری دی مقصدان رسی برون اشبی برون بیا سبیت بیا برون چولا ہفتی ریز برون دی اتوار ریز برون پیر منگل بود جمعرات لگاتار برونونا لگیاو دعاو کڑے وار پیغمبر علیہ السلام و چکل بیا جمارو لاکم صحابی چی تیلیو چی برونتا دعو وکا آغا پیارو وچی یا رسول اللہ برون دیر زیون تبازے اے مجھا کھٹے دی دی آغا ایدنا لندیش والے پوسن آرسا کی جی لون دی چی کڑی دی پکے او زیو ترنے موضوعی نستا ہے ویو ترنے موضوعی نستا چی تے ودلو بازی دعو وکا چکتا پاک برون ودنی پیغمبر علیہ السلام بیا رسول چکر دعو خطبے کی اللہم حوا علینا والا علینا چدا سی رسول سر ملوال پاسمون کی ویزی بیلے بیلے رو رہے سشاو اخبر زندگی دی اللہ پاک منزای تانا والے بیا دی اللہ پاک اکمی خزونے چی بھی اگو بٹن انتا تبیر کرے اب دا ودی اس مشتر آدی
ذالک لمن خشی رب. دا وعده هغه چا سره دی چې څوک خپل رب نه وډور شي. بس بیا هغه سره دا وعده نه دی. دا چې وایي چې بارون نه وشي بدن باندې لکه چې چا بدن وایلا بارون وشوال. دا چې وایي چې الله بارون ډیر وشوال باندې چې ودري چې دا داسې د خبره ختم کوي. په دې پر شرط څه ده ذالک